سلامونه ستړي مشئ په دې ویډیو کې به تاسو ته وایم چې کوم ټیکنالوژیز اوس په افغانستان کې ډیر زیات مهمه دي. کته سافټویر انجینری بخش کې دا ویډیو تا لپاره ډیره مهمه ده. کته محصل یې برحاله تاسو سره ډیر سوالونه دي سافټویر انجینری بخش کې چې کوم ټیکنالوژي وایم دا ته ویډیو تا لپاره مهمه ده. دغه د ډیولپمنٹ چې کوم عمومي دغه ټرم چې دا موږ په دوه برخو باندې ویشو. یو فرنٹ اینڈ ډیولپر ده، بیک اینڈ ډیولپر ده، دریم هم پکې شته چې هغه فل سټیک ډیولپر ده. نو که چیرته تاسې په ویب بیس کې کار کوئ یا په ډیسکټاپ برخه کې کار کوئ یا موبایل اپلیکیشن کې تاسې کار کوئ نو کوم ټیکنالوژیز مهمه دي. لومړی که چیرته تاسې ویب برخه کې کار کوئ او غواړئ چې فرنٹ اینډ ډیولپمنټ زده کوئ زما په نظر باندې HTML، CSS، جاوا سکرپټ او همچنان فریم ورکونه چې د هغه بوټ سټریپ ده، ټیلوینډ ده، همچنان د جاوا سکرپټ کوم فریم ورکونه چې زیات استفاده کیږي هغه ریاکټ ده، همچنان نیکسټ جی اس ده او ویو جی اس هم ورسره ده چې دغه ټیکنالوژي د فرنٹ اینډ ډیولپر لپاره بیخي ضرور دي. بل د بیک اینډ لپاره کومې ټیکنالوژي استفاده کیږي په ویب کې هغه چې دی هغه نن سبا PHP دی. د PHP کې مونږ یو فریم ورک لرو چې هغه لاراویل نومیږي. نور فریم ورکونه هم شته د په افغانستان کې څه کیږي، افغانستان کې د لاراویل څخه تر ډیره فیصدۍ پورې استفاده کیږي. بل مونږ د بیک اینډ لپاره ټیکنالوژي لرو چې هغه C# ده چې اکثره په دولتي اداراتو کې زما په نظر باندې C# نه استفاده کوي چې هغه ډاټ نیټ فریم ورک لري چې ډاټ نیټ فریم ورک باید تاسې ورسره حتمي زده کوئ. بله ټیکنالوژي چې نن سبا ډیره زیاته مشهوره ده او زیات استفاده کیږي هغه څه شی دی نوډ جی اس دی چې د هغې مونږ ایکسپریس فریم ورک لرو. ځینې وایي چې دا یو رن ټایم انوایرمنټ هم دی چې نوډ جی اس مونږ ورته وایو، خو د دې چې کوم دا ایکسپریسي فریم ورک د دغې نه زیاتې په بیک اینډ کې استفاده کیږي چې دا ورسره څنګ کې نورې هم زیات ټیکنالوژیانې لري چې هغه هم موږ ورسره استفاده کولی شو. بله ټیکنالوژي چې د بیک اینډ کې استفاده کیږي هغه جاوا ده. جاوا هم موږ په بیک اینډ کې استفاده کولو دي نه استفاده کیږي، خو په افغانستان کې زما په نظر باندې جاوا دومره استفاده نه کیږي. اکثره نور هیوادونه لکه هند او نورو ځایونو کې جاوا څخه زیاته استفاده کوي. بله ټیکنالوژي موږ لرو چې نن سبا ډیر خلک چې دی دا وایي چې بس زه فقط دغه ټیکنالوژي زده کوم، هغه څه شی ده هغه پایتان ده. پایتان واقعا هم یو پاورفل لانګویج ده د بیک اینډ لپاره موږ استفاده کوو یا نور ډیر زیات کارونه ور باندې ترسره کولی شو چې دی اکثره کسان د هیکینګ لپاره استفاده کوي چې کوم کارونه دي سکرپټ ده هغه په دې باندې لیکي یا د نور چې کوم بیک اینډ کارونه دي هغه موږ کولی شو چې پایتان باندې څنګه کو او ترسره کو. خو یو خبره ده چې اکثره وایي چې په پایتان چې د نمبر 1 ده، نمبر 1 چې دی هغه جاوا سکرپټ ده. بل سوال دلته دا راځي چې څومره وخت کې ته بیک اینډ ډیولپمنټ زده کولی شي. ګورئ ساینټکس د ټولو دغه لاجیک چې کوم د ټولو یو رقم ده. مثال درته درکمه کوم کنډیشن چې د اف کنډیشن دی هغه په ټولو کې همغه اف کنډیشن همغه لاجیک ده، خو ساینټکس فرق کوي. یا مثال درته درکمه کلاس ده، کلاس هم په ټولو کې تقریبا لاجیک یو شی ده او بیا څه دي په لیکلو طریقې فرق کوي. نو که چیرته تاسې مثال درته درکمه PHP مو سمه زده کړه او اوپ مو زده کړه یعنې ابجیکټ اورینټډ مو پکې زده کړه نو تاسې کولی شئ دغه نورې چې کوم بیک اینډ ټیکنالوژي دي په هغې باندې به تاسې سره خلاص وي. نو سافټویر انجینري یوازې داسې نه ده چې تاسې به کوډ لیکئ، نه تاسې به لاجیک باندې ځان پوهوئ، تاسې باید یو سیسټم مکمل جوړ کړئ یعنی A to Z د UI UX نه شروع کیږي د فرنٹ اینډ ډیولپمنټ، بیک اینډ ډیولپمنټ او د یو سیسټم پوره رن کې د یو ادارې د یو مؤسسې یا د NGO یا د دولتي اداراتو مشکل ته حل کا نو ته بیا څوک سافټویر انجینري. نو که د هغې بیک اپ مسله راځي، که د هغې د سکیورټي مسله راځي، دغه ټول باید ته په نظر کې ونیسي. نو هیله چې تاسې په دې ویډیو کې کوم سوالونه چې تاسې لرل هغه مو حل شوي وي. که بیا هم تاسې کومه پوښتنه لرئ فیسبوک کې دا ویډیو ګورئ، فیسبوک کې کمنټ وکړئ، که یوټیوب کې دا ویډیو ګورئ په یوټیوب کې وکړئ. دا ویډیو یو څه فیس هم لري. فیس څه شی ده؟ که چېرته ته ورباندې پوه شوی یو څه دې زده کړي دغه ویډیو له نورو سره شیر کا، دغه یې تاسې څه شی ده؟ فیس ده. نو هیله ده چې خپل زده کړې ته دوام ورکړي د آباد افغانستان په هیله.